د څو مهمو خبرونو سرټکی. د حکومت او طالب زندانیانو د تبادلې لړۍ بیا ځلې پیلېدل. یو سلو شل طالب زندانیان به نن د حکومت له بند څخه خوشي شي. کجکي بند کې د یوې بیړۍ ډوبېدو په پایله کې د ښځو او ماشومانو په ګډون د اتو کسانو ژوند بایلل. د ژوند بایلونکو ژغورنې لپاره هڅې روانې دي. دوحه راتلونکو ورځو کې د افغانانو خپلمنځي خبرو کوربنه. حامد کرزي د پخلاینې عالي شورا غړو پیژندلو لپاره د عبدالله عبدالله له دریځه ملاتړ وکړ. سلامونه، د دولسو خبر کې لما خاطره صفی سره تم شئ. وس هم بشپړ خبرونه او شننې. سرچینه یک تلویزیون ته وایي چې نن به یو سلو شل طالب زندانیان له بند څخه خوشي شي. طالبان د افغانستان دولت لخوا د خپلو زندانیانو خوشي کیدل یو مثبت ګام بولي چې کولی شي د افغانانو خپلمنځي خبرو پیلېدو ته زمینه برابره کړي. افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د بندیانو پر سر معامله کړې او اوس هیڅ لوری په دې اړه معلومات نه وړاندې کوي. یوه سرچینه وایي چې د طالب وسلوالو سره اته کمانډوګان بندي دي چې دوه یې ورڅخه تښتېدلي، څلور یې خوشي شوي او دوه نور کمانډوګان به هم نن یا سبا افغان حکومت ته وسپارل شي. د قطر دفتر کې د طالبانو ویان سهیل شاهین تاییدوي چې دوشنبه ورځ قطر اوسه د دغه ډلې 200 زندانیان له زندانونو څخه خوشي شوي دي او دغه ډلې هم د پوځ څلور کمانډوګانو له بند څخه خوشي کړي دي. له دې سره الجزیره د حکومتي سرچینو په حواله چې نوم یې نه اخلي ویلي چې تیره شپه هم د افغانستان حکومت د طالبانو لسګونه زندانیان خوشي کړي دي او ښایي د طالب زندانیانو د خوشي کېدو لړۍ تر جمعې ورځې پورې بشپړه شي. د افغانانو خپل منځي خبرو پیلېدو پر وړاندې یو تر ټولو لوی خنډ د حکومت او طالب زندانیانو تبادله و. هغه څه چې د حکومتي او طالب چارواکو په وینا د دواړو لوریو زندانیانو خوشي کېدو سره دې برخه کې به کوم ځنډ رامنځته نه شي. حکومتي چارواکو پرون وویل چې ښایي د افغانانو خپل منځي خبرې راتلونکې اونۍ د قطر په دوحه کې پیل شي. په کجکي بند کې د کښتۍ د ډوبېدو له امله اتو کسانو ژوند بایللی. ژوند بایلونکو کې ښځې او ماشومان هم شتون لري چې جسدونه یې تر اوسه نه دي موندل شوي. د هلمند سیمه ییز چارواکي وایي چې د قربانیانو جسدونو موندلو لپاره یې هڅې پیل کړي دي او پر دغه بند یې برېښنا او دغه راز اوبه بندې کړي دي. د حکومت د سولې مرکچي پلاوی راتلونکې یوې ورځې پورې طالبانو سره مخامخ خبرو پیلېدو لپاره دوحې ته ځي. د سولې مرکچي پلاوی غړي وایي چې د زندانیانو خوشي کېدو کې ښه پرمختګونه ترسره شوي دي او د دغو خبرو پیلېدو لپاره هیڅ خنډ شتون نه لري. د دغه خبر بشپړ جزئیات په رپورټ کې. د بین الافغاني خبرو پیلېدو لپاره شیبه شمیرنه په حکومت کې ځینې سرچینې تاییدوي چې د سولې مذاکره کوونکی پلاوی به ډیر ژر دوحې ته ولاړ شي. د حکومت د سولې مذاکره کوونکي پلاوی ځینې غړي هم تر یوې بلې ورځې پورې قطار ته د تللو په اړه خبرې کوي. نو امیدواري ډېره زیاته ده چې ډېر ژر به بینالافغاني مذاکراتي پلاوی قطار ته سفر کوي او بالاخره به هلته د افغان په سولې باندې په افغاني سولې باندې بحث کېږي. واقعا هغه سوله چې د ټولو افغانانو
ورته وخت کې بیا د طالبانو زندانیانو خوش کېدو بهیر هم د حکومت له لوري پیل شوی دی. د 300 تنه طالب زندانیانو له ډلې نږدې 100 تنه خوشې کړي دي. د دې زندانیانو ډیری برخه د څرخی پله له زندان او 9 تنه د کندهار له زندان څخه خوشې شوي دي. هغه زندانیان چې د کومانډو ځواکونو په خوشې کېدو پورې د حکومت له لوري ځنډول شوي ول، دا کسان به جنګ ته نه ځي، خپلو کورو باندې خپله خواري به غریبي کوي او د هغه سره چې سوله ټینګېږي او زه په دې عقیده یم چې دوی به د خپلو مشرانو په اوږداد ته به ژمن پاتې شي. هیله غار زموږ دغه ده چې دوی خپله یو وړونه دي او سره کښېني او خپل دین او قرآن او خپل ملت په خپل آباد کړي. زما خو ټولو اړخونو ته دا پیغام ده چې راشي خپل منځ کې سره یو شي، سوله وکړي او په افغانستان کې یو اسلامي قانون نافذ شي او نن تر هغې تر چتر لاندې ژوند وکړي په هوسا او سوکالۍ سره. د پخلاینې الو شورا هم تاییدوي چې د زندانیانو خوشې کېدو بهیر هم پیل شوی او د دې بهیر بشپړېدو سره به بین الافغاني خبرې پیل کړي. په دې منځ کې د امریکا ملي امنیت شورا سلاکار د ولسمشر غني سره د زندانیانو خوشې کېدو باندې ټینګار کړی دی. رایی زندانیان طالبا و رایی اسیرای حکومت افغانستان یکی از موضوعات مورد بحث بود. هر دو طرف تاکید بر این کرد که مذاکرات مستقیم میان دولت افغانستان و گروه طالبان باید هر چه زودتر آغاز شود. هر دو طرف بر اهمیت آتش بس برای برقراری صلح پایدار صحبت کردند. دوار لورو د دې زندانیان خوشې کېدو باندې ټینګار کړی دی ترڅو دا ډلې وکولی شي په دې کار سره بین الافغاني خبرو ته ولاړ شي او تړلې غوټه خلاصه کړي. ما امیدوار هستیم که با آزادی زندانیان طالب و چند نفر دولتی که بنیست طالب هستند آزاد شوا و مذاکرات بین الافغانی راجع به حل قضای افغانستان آغاز گردد. عبدالله تیره اونی ویلی و چی در روان اونی که با بین الافغانی خبری پیل شي. پخوانی ولسمشر احمد کرزی د ملي پخلاینې عالي شورا غړو ورپېژندلو لپاره د عبدالله له دریځه ملاتړ اعلان کړ. ښاغلي کرزی یوې اعلامیې کې د هیله مندۍ څرګندولو سره ویلي چې ښاغلی عبدالله د ټولنې ټولو اقشارو سره تر هر اړخیزو سلا مشورو وروسته ټول ګډون او معتبر جوړښت اعلان کړي، څو پریکړه یې د افغانستان ټولو وګړو ته د منلو وړ وي. لا دې سره د ملي پخلاینې عالي شورا تر اوسه د ولسمشرۍ ماڼۍ لخوا د خپلواکې بودیجې درلودونکي په توګه پیژندل شوې نه ده. د مالیې وزارت وایي چې د دغه بنسټ لګښت د مالیې وزارت لخوا نه، د ولسمشرۍ چارو ماڼۍ چارو ادارې لخوا پرې کیږي. بشپړ جزئیات یې د جواد تیموري چمتو کړی شوی رپورټ پښتو ژباړه کې. واز د نفرت، محبت او صمیمیت په منځ کې قائم اوسو. د سیاسي هوکړې د لاسلیک په ورځ د عبدالرب رسول سیاف د خیر دا دعا د دې ښکارندوی کوله چې د ارګ او سپیدار تر منځ اختلافي توکی نه دی پاتې، خو یو توکی چې په تازګۍ سره پیدا شوی دی د ملي روغې جوړې عالي شورا جوړښت دی، چې د سیاسي هوکړې پر بنسټ د دې شورا غړي د ملي روغې جوړې عالي شورا د مشر له لوري خود د ولسمشر سره د سلا او مشورې وروسته ټاکل کېده. هغه شورا چې د جوړښت موخه هم د هیواد سیاسي جګړې پای ویل شوی، خو د جوړېدونه یې وړاندې جنجل شوی توکی شو. ارګ در ساختار شورای مصالحه ملی کافی مشوره نکرده و احزاب سیاسی آل چینل انفرادی خوده با طالبان میخواهند که برای مذاکرات باز کنند و طالبان هم همین چیز میخواستن که با یک جمع متفرق مواجه باشند. خانی ولسمشر حامد کرزی په تازه گام کې د دې شورا جوړښت کې د عبدالله ترڅنګ درېدلی کس دی. د خبرپاڼې له مخې یې ډاډ ورکوي چې د ټولنې له ټولو برخو سره د سلا او مشورې نه وروسته یو ټول ګډونه او باوري شورا رامنځته کیږي، چې وروستي کېدو سره به یې د کرزی په باور د افغانستان ټولو خاریانو سره پریکړې د منلو وړ ووسی. له دې علاوه د ولسمشر غنی له لوري د سولې په چارو کې د ځانګړې شوي استازي سره بیا د عبدالله چې د سولې مسؤلیت لري کارونه یې له ستونزو سره مخ کیدونکي دي. بې اعتمادي وختي کې بین کلانای مملکت باشه و خودخواهی و جاه طلبی باشه، اینمی رقم مشکلات پیش روی میایه.
بدون از اینکه امروزی مردم صحبت شوه یا کسی قلم میگیره و لسته جور میکنه، به نظر ما این به حق صلح جفا هست. متاسفانه با این وضعیت ما نمیتونیم در اتاقهای گفتگو از موضوع مشرف بتانیم از ارزش های جمهوری اسلامی افغانستان، از ارزش های حد ساله دفاع و سیانت کنیم. اوس چه عبدالله عبدالله لوری د ولسمشر فرمان رد شوه دی، خو بیا هم د دې شورا نوک د ارک تر تیگه لانده دی. د مالی وزارت پر خبره تر اوسه پورې ملي روغې جوړې شورا د خپلواک بودیجوي بنسټ په توګه باندې پیژندل شوی نه دی. شورای عالی مصالحه فعلا یک واحد مستقل بودیجوی در بودیجه ملی نیست، به خاطر از اینکه به مصارفات و به هزینه های شان رسیدگی صورت گرفته بتاند، در حدود 400 میلیون افغانی از طریق بودیجه اداری امور مقام عالی ریاست جمهوری به اینا پرداخت می شود. ارگ او سپیدار دواره حدثه که ویچی در سول بهیر چخه دیره گت پرتکری، خدا اختلافونه در زینو پا باور در طالبانو پر گت دیم. راتلون کو چوشی بو که؟ پیجند پانو که در مور نوم لیکنه تره تایی دیدل، روستای پریکره با کابینه و قانون جوده اون که بنسطونه ونیسی. د خبرونو دوام ته خراغلی پیژند پانو کې د مور نوم لیکنې طرحه د قوانینو کمیټې لخوا تایید شوه. د ولسمشرۍ ماڼۍ دویمې مرستیالۍ دفتر وایي چې د قانون کمیټې ځانګړې ناسته کې د نفوس و احوال ثبتېدو قانون تعدیل په ګډون څو طرحې او قوانین تایید شوي چې پیژند پانو کې د مور نوم لیکنې پورې اړوندېږي. له دې سره د دغې طرحې پلي کېدو لپاره د نفوس و احوال قانون تعدیل باید لومړی د کابینې او وروسته ولسي جرګې لخوا تصویب شي. د میرمنو حقوقو یو شمیر ملاتړي بنسټونه دغه ګام میرمنو ته د خپلواکې پیژندګلوۍ ورکولو پر لور مهم ګام بولي او کابینه او قانون جوړونکو بنسټونو کې د ژر تر ژره تصویبېدو غوښتنه یې لري. ښځو ته د خپلواک هویت ورکولو لپاره هڅې داسې یو سنتي هیواد کې چې حتی په ټولنه کې حضور له ننګ او ګڼ شمېر ستونزو سره مخامخ دی، خو ښه خبره دا ده چې د قوانینو کمیټې د وګړو د سرشمېرنې د قانون طرحې تعدیل تایید کړی دی چې له مخې به یې پیژندپاڼو کې د زوی نوم په خوا کې د مور نوم هم ولیکل شي. د ولسمشر د دویم مرستیال دفتر په وینا پریکړه د ښځو د فعالانو غوښتنې او له دینی عالمانو سره په مشوره کې نیول شوې ده. درې کمیته فیصله ګردید کې قانون تعدیل شوه، قانون ثبت احوال نفوس، و نام مادر در تذکره و در شناسنامه ذکر شوه. خوشبختانه در اونجا گفته شد که قبلا از علما هم استفسار شده، مشکل شرعی نداره، مشکل قانونی نداره و مشکل عرفی هم نداره. نوم میچر تره کمپاین خزو تا ده هویت ورکول و محتوا سره چه بانده 15 کاله کیگی چه پیل شویده. لیکوال او شاعر حمیرا قادری چې د دغه کمپاین یو تن له ملاتړ کوونکو څخه ده. د زوی پیژندپاڼه کې د خپل نوم لیکلو احتمال نوموړي ته خوښي ورکړې ده. د دغه خوښیو سربیره د دغې طرحې پلی کېدو لپاره اوږده لار پاتې ده. برای تحصیلات سیاوشتان داشتم یک جای دیگه برنامه ریزی میکردم. چیزی که از من خواستن این که سندی که سیاوش فرزند توست، نه در تذکره هست، نه در پاسپورت سیاوش است، نه در اسناد درسی که سیاوش به مکتب میره نام مادر متر است، و این خیلی سخت بود. پرسان کنم یک معلومات لمرای باید کابینه تصویب کړي او وروسته د پولیسی جرګې له فلتر څخه تیره شي. هغه فلتر چې د ماشومانو د حقونو قانون د ماشوم عمر پر سر د اختلاف له عمله په سختی سره تیر شو. سر به کابینه میره و نهاد قانونگذار د ارتباط تصمیم میگیره. بعد از او اداره ملی احصایه و معلومات در بعد اجرایی و تخنیکی از او اجرات لازم انجام مید. در ګڼ شمېر ستونزو سربیره ښځینه استازی او د مدني ټولنې غړي په پیژندپاڼو کې د مور د نوم لیکلو قانوني کېدو ته خوشبین دي. نیمی جامعه را بالاترش از زنای افغانستان تشکیل میتن، ولی متاسفانه از گذشته ها یک هویت مشخص، یک امکانات مشخص و یک دستاورد مشخص متاسفانه نداشتن. دا په داسې حال کې ده چې نوم می چیرته ده دغه کمپاین موضوع په دې وروستیو کې ټولنیزو رسنیو کې جنجالي شوې ده او دغه راز موافقین او مخالفین هم لري.
پیژند پانو کې د مور نوم لیکنې طرح پر څرنګوالی د دغه طرح پلی کېدا او تصویبېدو مثبت او پایلو اغیز او دغه راز افغانستان کې ښځو ته د خپلواکې پیژندګلوۍ ورکولو په برخه کې دا چې څومره اغیز لري دا او نور موارد به یې د حق او عدالت ګوند مشرې لیلا منصري سره تر بحث ونیسم چې همدا اوس مال راسره پر لیکه ده. مننه آغلی نصري چې وخت تېره کړی. په پیل کې څه فکر کوئ، آیا پیژندپاڼو کې د مور نوم لیکنه افغانستان کې ښځو لپاره خپلواکې پیژندګلوۍ وربخلو کې مرسته کولی شي، او آیا رښتیا هم هغسې چې باید وي ورته هویت یا پیژندګلوي ورکوي؟ مننه، تاسو ته سلام وړاندې کوم. اوانچنان ستاسو یم. د ښځو د حقونو برخه کې یو ډیر مهم ګام بلاخره پس له ډیرو کلونو مبارزې څخه واخیستل سوی، او مدني ټولنې په دې کې فعالې وي تر څو دغه په ژوند کې څومره تغییرات راولي، یا د هغوی حقونه څومره پر ځای وي، دا هر څه وخت نیسي. مګر څه چې مهمه ده هغه دا ده چې په تذکره کې یا په پیژندپاڼه کې د مور د نوم د لیکلو موضوع یوازې د افغانستان موضوع نه ده. په نړۍ کې ډېر داسې هیوادونه شته چې هلته د مور نوم په مختلف اسنادو کې ذکر کیږي. موږ تاسې پوهیږو چې افغانستان یوه ټولنه دا چې هغې کې رسم و رواجونه ته ډېر اهمیت ورکول دي. شاید او داسې معلومیږي هم چې ډېر زیات عکس العملونه داسې ښکاره سي چې دا یوه سنتي ټولنه ده، او د مور نوم یا د ښځو نوم اخیستل پکې د غیرت او د شرم په نوم ورته عکس العمل ښکاره کیږي. مګر زه فکر کوم چې دا یو مهم ګام ده چې واخیستل سي. دا د یوې مور د حق موضوع ده، او د ښځو د حقونو موضوع ده. تغییرات به په مرور د زمان راځي، چون د ښځو حقونه یا د ښځو د حقونو ته احترام یوازې د مور د نوم په لیکلو په تذکره یا پیژندپاڼه کې نه تکمیلیږي، بلکې ډېر نور هغه موارد دي چې د افغانستان د حکومت له خوا نه هغه لازم خدمات وړاندې شي د ښځو د حقونو د پجای کولو لپاره، او هم د افغانستان د خلکو لوري چې دې پروسه کې خپل سهم ادا کړي، او د دې پروسې د ناکامولو هڅو ته لبای کونه وي، بلکې دا پروسه یو کاوه پروسه کې. او زه فکر کوم چې موږ تاسې د مسلمانانو په حیث د اسلام پیغمبر د خپلې ښځې، د خپلې لور، د خپلې مور نومې هیڅ وخت نه ده پټ کړی. او افغانانو دا چې تاسو لاس وهنو هم یادونه وکړه او د خنډونو یادونه مو وکړه، څه فکر کوئ چې دغه چارې پر وړاندې به څوک یا کومه کړۍ ودرېږي، او مخنیوی به یې وکړي؟ او که چیرې داسې یوه کړۍ هم شته، کومه کړۍ، څوک، او د کومې موخې لپاره؟ فعلاً خو دا طرحه د شورای وزیران له خوا تصویب شوه، یا د قانون د حاکمیت د کمیټې له خوا تصویب شوه چې دوهم د ولسمشر دوهم مرستیال رهبری کوي. اوس دا طرحه باید ولیږل شي پارلمان ته تر څو هغوی هم تصویب کړي. یوه اندېښنه چې موجوده ده هغه دا ده چې آیا پارلمان به دا طرحه تصویب کړي که نه. بله موضوع ما مخکې تاسو څه فکر کوئ، آیا پارلمان به دغه طرحه تصویب کړي؟ ستونزې چې زه وینم او پخوانۍ تجربې موږ تاسې لرو، زه فکر کوم چې مشکلات به وي په پروسه کې، مګر امیدوار یم چې دا طرحه تصویب شي، او په خپله داخل د پارلمان کې د پارلمان د غړو نه هم توقع لرم، چون دا موضوع مخکې هم بحث شوې ده.
توقع لرم چې هغوی هغه کسان چې البته د دې طرحې طرفدار دي یا پلویان دي، هغوی په ډېره دقیقه او مشخصه او په اصطلاح متحده توګه د دې طرحې نه دفاع وکړي او دا طرحه تصویب شي. سره له دې چې اندېښنې شته، امکان لري چې پارلمان په دې مورد کې بعضی تصامیم ونیسي چې هغه د دې طرحې د نه تایید سبب شي، مګر فکر کوم چې هغه بخش د پارلمان چې غواړي دا طرحه تصویب شي هغوی باید دې ته اماده اوسي تر څو د طرحې نه دفاع وکړي. مخکې ما تاسو ته اشاره وکړه چې افغانستان یوه سنتي ټولنه ده، بدبختانه د په پیژندپاڼه کې د مور د نوم د لیکلو په اړه همدا اوس نه ډېر مختلف منفي نظریات حتی وجود لري. ځینې خلک په دې نظر دي چې د افغانستان شرایط دې ته مساعد نه دي چې د مور نوم دې په تذکره کې ذکر شي. فکر کوم دا هغه خنډونه دي چې موږ تاسې باید پیشبین اوسو. امیدواره یم لکه څنګه چې په تیرو کلونو کې دې پروسې خپل خنډونه درلودل، د تاریخ خپل خندونه درلودل، د کسان چې د پروسه مختبیعي وتوانېږي چې د خندونه د منځه ویسي، شاید وخت هم ونیسي لکه څنګه چې د تاریخ تصویب وخت ونیم، شاید د پارلمان لخوا تصویب هم وخت ونیسي، ولی امیدواري سته چې تصویب شي. فرض پر دې چې دغه طرحه تصویبیږي او وروسته لاغه باید پیژندپاڼو کې دې درج کړای شي د مور نوم، البته اوس موږ که لاړ شو له کابل او لویو ښارونو څخه لرې لرو پرتو کلیو ولسوالیو او بانډو ته، هلته نارینه په تیره بیا آن د خپلو کورنۍ کې د خپلو ښځو نوم هم نه اخلي، البته د ښځینه و نوم اخیستو څخه هم ټولنه کې ویرا او ډار لري. هغه که د ناسمو دودونو او ناسمو سنتونو له کبله هم وي، اوس د دې لپاره څنګه باید دغه د ښځو حقوقو فعالین ونډولو به ویدي ته پام سره چې تر ډیره نیوکې هم پر دې دي چې د ښځو حقوقو ملاتړ یوازې د ښارونو تر کچې فعالیت لري، نه د کلیو او بانډو پورې. مهرباني اغلی نصری. بخدا غوارم چې د یو ثانیې لپاره قطع سره انټرنټ قطع سره. مهرباني. د تاسو سره پوښتنه ما واخیسته. دا یو ډیره مهمه موضوع ده. سره له دې چې د تخنیکی لحاظ نه دا موضوع شپږ کاله مخکې راپورته شوې وه، یا د دې طرحې په اړه شپږ کاله مخکې هلې ځلې پیل شوې وې. او موږ د افغانستان حکومت په دې وروستیو یو دوه کلونو کې د الکترونیکی تذکرې په اړه اقدامات پیل کړل. که دا تخنیکي لحاظ نه، که دا موضوع پخوا په قانون کې د ثبت احوال نفوس په قانون کې جای په جای شوی وای، ډېره ستونزه به د تذکرې په ویش، د تذکرې په اخیستلو کې نه وه. د تاسې پوښتنه چې مشخصا نه یوازې د افغانستان د غټو ښارونو د کابل په شمول باید موږ فکر ونه کړو، موږ باید ټول افغانستان د هغو لریو پرتو سیمو چېرته چې د تاسې په خبر نارینه حتی د خپلو ښځینه د کورنۍ غړو نومونه نه اخلي، حتی په خپله کورنۍ کې نه اخلي، دوی په تذکره کې ولیکي. زه فکر کوم سند ډېر مهم سند ده او ضرورت ده چې هر شخص د افغانستان وګړي دا سند ولري. د دې اهمیت د دې سند له هر لحاظه فکر کوم چې د دې معنی به نیسي چې د افغانستان ټول خلک تذکره ترلاسه کړي او په هغه کې د خپلې مور نوم هم ذکر کړي. ولې بدبختانه موږ داسې سیمې هم لرو چې هلته عامه پوهاوی په دې اړه باید وسي، ضرورت ده چې باید عامه پوهاوی وسي، او دا د افغانستان د حکومت مسؤلیت هم ده. افغانستان په افغانستان کې آگاهي خپره کړي. بله، د حکومت لخوا د عامه پوهاوی تر څنګ نور د ټولنې کوم اقشار او څوک ونډه لرلی شي څو دغه نادود د لمنځه ولاړ شي، او دغه مسله د البته ښځو ته د هویت وربخلو په برخه کې ومنل شي او د منلو وړ وي ټولو ته؟
زه فکر کوم دا د هر فرد مسؤلیت ده، زما مسؤلیت، ستاسې مسؤلیت په ټولنه کې د هر فرد مسؤلیت ده چې هغه کسان چې حساسیت ښیي د خپلې مور د نوم د ذکر په تذکره کې د دې په اړه حساسیت ښیي، د هغوی سره خبرې وکړي، هغوی په دې پوه کړي. دا یو فردي مسؤلیت ده، نه یوازې د حکومت مسؤلیت ده چې په غیر سطحه باندې پوهاوی خپره کړي، بلکې مدني ټولنې، محصلین د پوهنتونونو، موږ تاسې د همدې ټولنې خلک یستو او موږ د دې ټولنې د افرادو په حیث کول چې په خپل اطراف کې خلک دې ته وهڅوو چې دا نه شرم ده، دا نه د غیرت موضوع ده، دا نه د اسلام خلاف کوم حرکت ده، بلکې دا یو حق ده باید انسان ته ورکړل شي، او دا یو مهم سند ده چې په هغې کې د مور نوم ذکر شي او هغې ته د دې د حق په اصطلاح درناوی وشي. فکر کوم چې دا یو فردي مسؤلیت ده، فردي مسؤلیت ده، موږ کولی شو چې هر یو په دې کې ونډه واخلو. کور ودان اغلی نصری، د پکتیا مرکز ګردیز کې د ځانمرګي برید په پایله کې درو سرتیرو ژوند بایللی او پنځه نورې ژوبلیدلې دي. ترهګر لومړی چاودیدونکو توکو څخه ډک موټر ته د عامه ساتنې قطعې ودانۍ مخې ته چاودنه ورکوي، او وروسته دوه نور ترهګر کابو شل دقیقې امنیتي ځواکونو سره ښکېلېږي. طالبانو د دغه برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ادعا لري چې امنیتي ځواکونو ته یې درنه مرګ ژوبله اړولې ده. د بین الافغانی خبرو پیلېدو درشل کې د طالبانو له لوري د قدرت ښودلو هڅې، البته د چاودنو او بریدونو سره. طالبانو تیره ورځ د سهار 5:30 بجې پکتیا ولایت مرکز ګردیز ښار کې د عامه ساتنې ځواکونو باندې برید وکړ. سیمه ایز چارواکي وایي چې په دې برید کې درې تنه د عامه ساتنې سرتیري وژل شوي، 15 تنه نور ژوبل شوي دي. دوه نفر مهاجم کوټې ته داخل شول، چې برعکس په څه د همده کې دواړه مهاجمین مړه شول، جسدونه یې په ساحه کې پراته دي. موږ تلفات درې نفر شهید لرو. بریدګر درې تنه وو چې یوه یې په لومړیو کې موټر بم ته چاودنه ورکړه، او وروسته دوه تنه نورو بریدګرو د امنیتي ځواکونو سره وسله والو نښته باندې لاس پورې کړ. راتلونکو څو نورو شیبو کې افغانستان کې د کرونا خپریدا سره د سوداګریز بهیر او کاریز واک ځپل کېدل. تر دې دمو له تم پاتې کېده نړۍ مننه. د نړۍ مالي مؤسسې نوې سروې ښیي چې د کرونا وایروس خپریدا سره افغانستان کې د سوداګرۍ بهیر او کاریز واک ځپل شوی. د دغې سروې د موندنې پر بنسټ کوچنی او منځنۍ پانګونې تر راتلونکو دوو میاشتو پورې د خپلو سوداګریزو فعالیتونو مخته وړلو وس نه لري، او یوازې افغانستان کې د کرونا وایروس خپرېدا لومړیو دوو میاشتو کې 20% کارګرانو خپلې دندې له لاسه ورکړې دي. د سوداګرۍ او صنعت وزارت بیا ټینګار لري چې د دغه وزارت ملاتړو کڅوړو سره متشبثینو ته له ډېر زیان اوښتو څخه مخنیوی شوی. په وروستۍ څو میاشتو کې د کرونا ویروس خپرېدا له نورو زیات کوچنیو سوداګریو باندې زیات فشار راوستی دی. د نړیوال بانک پورې اړوند د نړۍ مالي مؤسسې نوې سروې ښیي چې کوچني او منځني متشبثینو ګڼ مالي زیانونه لیدلي دي، او په افغانستان کې د سوداګرۍ بهیر له ستونزو سره مخامخ شوی دی. د دغه سروې د موندنو له مخې د کرونا ویروس خپرېدا په دوره کې د شرکتونو 40% کارکوونکي د لوړ زیان په ګواښ کې دي. د شرکتونو 30% کارکوونکو خپل شغل له لاسه ورکړی دی. 80% پلور رکود سره مخامخ شوی دی، او دغه راز 90% سوداګریز شرکتونو آنلاین خدمتونو ته مخه کړې ده. په دې سروې کې ویل شوی دی احتمال لري چې زیانمند شوي شرکتونه د نقدو پیسو ستونزو سره مخامخ او یا هم شرکتونه یې وتړل شي. خود صنعت او سوداګرۍ وزارت زیانمنو شرکتونو لپاره ملاتړیزو ځانګړې شویو بستو څخه خبر ورکوي. وزارت صنعت و تجارت سکتور خصوصی را در سه بخش باید مورد حمایت قرار بدیم. یکی مسائل در واقع فیسهای شهرداری بود، مسئله دیگر در واقع صرفیه برق بود، و همچنین کاهش مالیات بود. خود نړۍ مالی مؤسسې په سروې کې 90% شرکتونو ویلي دي چې د حکومت له لوري هېڅ مرسته یې نه ده ترلاسه کړې.
د سوداګرۍ او پانګونې خونه هم وایي چې څه باندې 80% کوچنیو متشبثینو ته د کرونا ویروس له امله زیان اوښتی دی. تشبث کوچک تقریبا تا 80% متاسفانه متضرر شده و متوسط اضافه از 50% تا 60% چی شده و دیگایشان 25-30% بزرگ و تاثیراتشی است که یک دم قرنطین شد. د نړۍ مالی موسسې نوې سروې کې ټینګار شوی چې د کرنې صنایع او خدمتونو له نورو زیات د زیانمنېدو له ګواښ سره مخ دي. دغه سروې د 370 سوداګریزو شرکتونو لیدلوري پر بنسټ شوې چې هر یو یې لږ تر لږه 15 کارکوونکي لري. څرنګه چې ویل کېږي د افغان حکومت د سولې مراکشي پلاوی به د قطر پر لور ولاړ شي او دوحه به د افغانانو خپلمنځي خبرو کوربنه وي او له دې سره د افغانانو خپلمنځي خبرو پیلیدو ته د شکونو تر څنګ هیله مندۍ هم ډېرې شوې دي. هغه هم په داسې مهال چې د سلګونه لانجې وړ طالب زندانیانو خوشي کېدو لړۍ بیا ځلي پیل شوې او دغه دو اړخیزه تبادله روانه ده او رپورټونه داسې بیا رسوي چې ګواکې تر نن او سبا ورځې پورې د دغه لړۍ بشپړه شي او د افغانانو خپلمنځي خبرو ته د زمینه برابره کړي. دا چې د حکومت لخوا چمتووالی کوم ځای ته رسېدلی دي د دغو خنډونو له منځه وړلو لپاره او د سولې خبرو مخته وړلو لپاره هغه لومړني ګامونه به څه وي او څنګه به دغه خبرې پایلې ته ورسیږي، پر دغو مواردو به د پخلاینې عالي شورا غړي صفیه صدیقي سره لنډه مرکه ولرم. مننه غلی صدیقي چې وخت مو راکړې. تل ویل شوي چې نوې اونۍ ته به د افغانانو خپلمنځي خبرې پیل شي او بیا هیوادوال دې ته به هیله مندي پیدا کوي چې جګړه به هم ورسره ودرېږي. فکر کوي چې دغه اونۍ به رښتیا هم راتلونکې اونۍ وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتني ورستۍ برخه دې ډېره ښکلې وه چې دا به هغه ورستۍ راتلونکې اونۍ به یې که به نه وي، دا خبره ډېره زیاته مهمه ده. اصلا باید ووایم چې د سولې په لاره کې او د پخلاینې په لاره کې خنډونه هم ملي خنډونه موجود دي، هم نړیوال خنډونه موجود دي، چې البته ډېر داسې کسان به وي چې هغوی ګټې په خطر کې کېږي، بیا هغوی دغه د سولې مصالحې یا پخلاینې له بهیر نه مخنیوی کوي. هغې د خطره ما منحیث دی یو چا چې اوس په شورا کې یم چې لا موږ خپل کار نه ده شروع کړی دقیقا، په دې باندې نه پوهېږم چې واقعا دغه پلاوی به سبا ځي که نه ځي، کنه دوه درې کسه ملګري مې هم دي په دې پلاوي کې، هغوی هم دا خبره رالاته نه ده کړې. ولې هغه څه چې موږ تاسو پوهېږو هغه دا ده چې هغه کوم مخکیني شرطونه یا پیش شرطونه چې موجود و هغه تقریبا ټول تکمیل دي او د خبرو اترو دپاره لاره هواره ده. باید خبرې پیل شي ځکه د افغانستان د ولس لکه څنګه چې دغه کوم راپور موږ او تاسو همدا اوس ولیدو وام اورېدو د نړیوال بانک، دا د دې ښکارندوی ده چې د افغانستان د خلکو وضع په اقتصادي لحاظ باندې ډېره خرابه ده او دا تړلې ده په جګړې پورې. که چیرې جګړه روانه وي ښکاره خبره ده چې د خلکو ژوند به ورځ تر ورځې خرابیږي، تریخیږي به او د ډېرو نورو ستونزو سره به مخامخ سایله. او همدا اوس موږ او تاسو هره ورځ ګورو چې کرونا راغله، یو تعداد خلک یې رانه واخیستل چې دا یو نړیواله اوبا وه، سیلاو چې یو طبیعي اوبا ده، دا هم د خلکو متاسفانه د ډېرو خلکو ژوند او کورونه او استي او دارایي هر څه ترېنه واخیستل. دې کې شک نشته چې حکومت به د ډېرو مالي ستونزو سره مخامخ شي که چیرې جګړه په همدې ډول باندې روانه وي. او بله خبره دا ده چې په دې هېواد کې حکومت یو طرف ته، خلک بل طرف دي. که موږ فرضاً د حکومت موضوع مې خلک باید په پام کې ونیسي او که د طالبانو موضوع مې باید خلک په پام کې ونیسي. خلک د خدای پاک بندگان دي او په دې خطه د نړۍ کې اوسیږي، د افغانانو په نامه دي او دا افغان پشه یې ده، دا افغان ازبک ده، تاجک ده، هزاره ده، پښتون ده، ټول د مخې دي او دوی ته په یو ډول نه یو ډول صدمه ورته رسیږي. باید دا د خبرو بهیر هر څه زر تر زره باید دا پیل شي تر څو د خلکو کومه تمه چې د خلکو ده هغه تمه سر ته ورسیږي. اول خو موږ د دې هیله لرو چې
د سولې خبرې اترې ډېر په ښه شکل باندې مخ په وړاندې لاړ شي، تر څو چې طالب هم د خپل کورنۍ د خپل مور څنګه او خور څنګه ته اوسي، او هغه کوم چې افغانان دي هغوی هم په غوسا باندې سره ژوند وکړي. بس دې ته پام سره چې د افغانانو خپل منځي خبرو پیلېدو پر وړاندې ستر خنډ د زندانیانو تبادلې لړۍ نه بشپړېدل، بلل کېده چې اوس دغه لړۍ مخ په بشپړېدو د فکر کوي چې د افغانانو خپل منځي خبرو پر وړاندې پراته خنډونه مخ په منځتلو دي که نور موارد هم شته دي څو پرې کار وشي؟ البته په دې شک نشته چې لکه څنګه چې ما مخکې ویلې، افغانستان د بلا ستونزو کوربه ده همیشه، هغې د خطر ستونزې موجودې دي، نړیوالې ستونزې دي، په امریکا کې د انتخاباتو ستونزې دي، د هغوی خپلې دي، خو هغه هم په موږ باندې ناوړه تاثیرات کولی شي. زمونږ نږدې ګاونډي دي، پاکستان ده، ایران ده، اوس روسیه او ازبکستان او تاجکستان، دوی هم پکې علاقه مندي لري. بنان دې شک نشته ده چې ستونزې شته، خو د دې ستونزو د منځه وړلو لپاره دې ته اړتیا ده چې دا د سولې خبرې پیل شي، تر څو چې هغه اصل جړ ده چې کوم یوه ده هغه سړی راومومي، هغه د کلاوي سر راومومي چې تار نخ په کوم ځای کې شلېدلی چې هغه بېرته سره پیوند واخلي، او دا پیوند ورکولې د جګړې او د سولې دواړه خواوې کولی شي. دا نه زمونږ ته نه همسایه راته ګټه رسولی شي، زما زخم جوړولی شي، او نه هم لرې همسایه نه نږدې همسایه. هغه څه چې مونږ کولی شو خپل منځګړي، یعنی د افغانستان حکومت، د افغانستان خلک او طالبان، دوی کولی شي په مجموع کې په دغه موضوع باندې کار وکړي، په دې موضوع باندې فکر وکړي، تر څو د خلکو ستونزې د منځ لاړې شي. د حکومت په منځ کې سیاستوالو تر منځ د خپل منځي اختلافونو په تړاو هم رپورټونه او ګونګوسې خپاره دي او شته دي، دغو مواردو ته بیا په پام سره تر ډیره هیله منه یاستئ د سولې خبرو پیلېدو ته که شکمنه؟ متاسفانه موږ تاسو ټول په دې باندې پوهیږو چې افغانستان یو 30 کلنه جګړه تر شا پرېښې ده. کله چې 30 کاله یو سړی په جنگ کې، هغه کوم سړی چې د جنگ په اول کال باندې زیږیدلی، اوس 30 کلن ده، اوس به متخصص وي، اوس به په اصطلاح سیاستمدار به وي، اقتصاددان به وي، هغه به پولیسي امنیتي به وي، په ډیرو چارو باندې به پوهیږي. او دا هم د شک ځای نه ده چې دغه 30 کلنه جګړه زمونږ په منځ کې دومره د نفاق زړې کرلې دي چې ډیره به مشکله وي چې ډیر زړې ایر کړو او ډیر ځلې له منځه ویسو. بنان په کورنیو سیاسینو منځ کې هم خپل منځي اختلافات موجود دي، او هیله مند یم چې دا خپل منځي اختلافات د دې سبب نشي چې د سولې د خبرو اترو مخې ته یو خنډ وګرځي. البته موضوعات شته دي، او حکومت د دې مکلفیت لري، زموږ جهادي مشران د دې مکلفیت لري چې دا موضوع حل کړي، له منځه ویسي، تر څو چې د سولې او پخلاینې خبرې اترې په زر تر زره پیل شي، او هیله مند یو چې یو ښې نتیجې ته هم ورسیږي. د امریکا او افغانستان اړیکې په تړاو هم اندېښنې پراته دي، هغه دا چې داسې نه چې امریکا د طالبانو ته لومړیتوب ورکړي او د غیبات هغوی ته په لاس ورکړي، او هغوی سره د یو ستراتیژیک ملګري په توګه چلند وکړي، دې ته تاسو څومره اندېښمنه یاستئ؟ خیر، په دې برخه کې ډېره وړاندوینه ځکه نه شو کولای چې امریکا د قضیې یوه خوا ده او افغانستان طرف ته هم طالبان دي هم حکومت ته، یعنی مونږ دوه خواوې یو، هغوی یوه خوا ده. او بله مسله دا ده چې تقریبا 19 کاله کېږي چې په دې وطن کې امریکایانو جګړه شروع کړې ده، د هغې مخه باید ونیول شي. او زه فکر کوم چې دوی به ډېر دا تکل وکړي چې یو نه یو لوری په لاس کې ونیسي، ولې د افغانستان خلکو ته دا مهمه ده چې سوله راشي، او نور نه کونډه ولرو، نه مالول ولرو، نه شهید ولرو، نه د شهید کورنۍ ولرو.
مونږ باید په دې هیواد کې من حیث یو انسان ژوند وکړو، او من حیث یو انسان ژوند کول هغه وخت کېدای شي چې په یو هیواد کې جګړه نه وي، شخصي خصومتونه نه وي، سیاسي خصومتونه موجود نه وي. دلته مونږ ګورو هر ډول کړکیچ موجود ده، او خدای دې وکړي چې دغه کړکیچونه ټول له منځه لاړ شي. که مونږ فرضاً روس نه وي چین راته ناسته، که چین نه وي روسیه راته ناسته ده، که روسیه نه وي هندوستان او پاکستان او ایران راته، ښه په ماشه ناستي. هغې د خاطره زمونږ عقل زمونږ هغه زړه سوی په دې وطن باندې بخښنه غواړم، هغه به دای چې مونږ خپله په خپلو منځونو کې په دې فیصله وکړو چې هغه څه چې مونږ ته رسیږي خپله خپل منځ کې برخه کړو، دې ته کینونو چې نور مونږ ته خپله برخه راکړي. کله چې مونږ خپل منځ کې برخه وکړه، مونږ یو بل ته برخه ورکړه، مونږ یو بل ته احترام وکړ، مونږ یو بل ته درناوی درلوده، مونږ یو بل ته پټکی پوړنې په سر کړه، د عزت پړونې مو ورته ورکړ، نو هغه وخت بیا مونږ پوهیږو چې نه مونږ خپله یو افغانان یو، په خپلو کې یو، په خپلو کې زړه بدوالی هم راځي، په خپلو کې جګړه هم راځي، په خپلو کې ډېر مسایل راځي چې البته په دې وطن کې تیر شوي دي، ولې بیا هم سره په یو ټغر کینی سوله کوي، سلام کوي، صفا کوي، او بالاخره د ډېرو شیانو نه تیریږي تر څو یو څه لاسته راوړي. مونږ هیله مند یو چې دغه جګړه د افغانانو د پاره وروستۍ جګړه وسی، تر څو مونږ یو داسې څه ولرو چې د خپل راتلونکي نسل د پاره یو زیری چې دا سوله ده، او سوله مونږ په خپل لاس باندې راوړو. لښتنم مننه کور ودان شکر ستاسو نه هم د زړه له کومې مننه کوم. پروان کې د ویجاړونکو سیلابونو رابطو څخه د تو ورځ و اوښتو سره تر اوسه 12 تر 15 جسدونه ړنګو کورنو لاندې څخه ایستل شوي نه دي. پیښو ته د رسیدنې چارو کې د دولت وزیر وایي چې د دغو جسدونو تر موندل کېدو پورې د موندنې او پلټنې عملیات به دوام بمومي. له دې سره د قربانیانو یو شمېر کورنۍ د چانبالي تجهیزاتو پر لږبالي نیوکې سره حکومت د قربانیانو جسدونو ایستلو کې په لږ کاری تورنوي. به دلیل ازی که وارثی نشان و کسایی که مفقود الاثر هستند اینا مراجعه میکنند، تصمیم حکومت و تیم نجات همی هست که تا آخرین اجساد و آخرین پیامی که ما از مردم داشته باشیم عملیات جستجو و نجات ادامه پیدا میکنند. راتلونکو وروستیو څو شیبو کې د سودان دولت او دارفور انقلابي جبهې ترمنځ د سولې هوکړه لیک لاسلیک کېدل. سړی مشی د روزګان اوسیدونکو حکومت دغه ولایت په نه پاملرنې او توپیریز چلند تورنوي. دوی وایي له تیرو دوو لسیزو راهیسې د روغتیا، ښوونې او روزنې، کرنې، امنیت او نورو پرمختیایي برخو کې دغه ولایت له پامه غورځول شوی او دې برخو کې له هر ډول اسانتیاو بې برخې دي. د دغه ولایت چارواکي هم ستونزې مني، خو وایي هڅه کوي چې دغه ولایت ته د مرکزي دولت پام راواړوي. اروزګان هغه ولایت چې د نږدې ټولو ولسوالیو لارې له مرکز سره تړلي او اوسیدونکي له تیرو څو کلونو راهیسې له هر ډول اسانتیاو بې برخې دي. اوسیدونکي وایي دوی د روغتیا، ښوونې او روزنې، زراعت، بیا رغونې او نورو پرمختیایي برخو له هر ډول پرمختګونو او اسانتیاو بې برخې دي. دوی حکومت په دغو برخو کې په توپیریز چلند او په نه پاملرنې تورنوي. زموږ امنیت څه ضرورت شته؟ موږ و خپل ځایو ته ورسېږو، ستاسو ډوډۍ نه غواړو، خپل کښتو کرونده کوو، موږ ورسو خپلو ځایو ته خپلو کورو. موږ چې دلته راغلي یاست، لس کاله بعد د روزګان خلک یوازې ژوند غواړي. دا پرېږده چې هغه د تعلیم مثلا تعلیم ته بفکرې، بسازي ته بفکرې، یوازې د ژوند په ارمان د ځان لپاره ژوند غواړي. په ورته وخت کې د دغه ولایت لپاره نوی ټاکل شوی والی ژمنه وکړه چې د دغه ولایت لپاره به د مرکزی ادارې پام راوړوي او هڅه به وکړي چې په ټولو پرمختیایي برخو کې د خلکو په همکاري کار وکړي. خو تاسو یې ژمنه راسره دغه ژمنه دا ده چې نه کوم مشوره کله ته مشوره ورکړه، د وطن په ګټه مشوره ورکړه، د ولس په ګټه مشوره ورکړه، او سره ودرې د شخصي غوښتنو په خاطر نه بدنامه راځي چې تاسو ولس ته یو نوی ټاکل شوی والی همدار ژمنه وکړه چې د کندهار او روزګان ترمنځ تړل شوی لاره به خلاصوي.
او د اساسي رغونې لپاره به هم ګډې هڅې ګړندۍ کړي. دغه لار دوه اونۍ وړاندې د وسلوالو له لوري تړل شوې او د یو لیک په خپرولو سره له خلکو غوښتي چې له تګ او راتګه دې پرې ډډه وشي. سږ کال هرات کې د انګورو حاصلاتو کې 60,000 ټنه ډیروالی راغلی. هرات کې سیمه ییز مسؤلین وایي چې روان کال کې د انګورو حاصلات 140,000 ټنو ته ورسیږي چې د تیر کال په پرتله 60,000 ټنه ډیروالی ښیي. له دې سره هرات کې یو شمیر بڼوال او شاتو تولیدونکي د هغه څه له امله چې د خپلو محصولاتو پلورلو په برخه کې د حکومت لږ پامي بولي شکایت لري. د هرات د انګورو شاتو او انجیر جشن واره په دې مناسبت د افغانستان نوم هم په انګورو تزین او لیکل شوی دی. هغه نندارتون چې پرون د هرات کرنې ریاست کې ترسره شو، په دې نندارتون کې د هرات عمده کرنیز توکي نندارې ته ایښودل شوي. له یادې ډلې انګور چې زیات ډولونه یې په دې ولایت کې پیدا کیږي نندارې ته ایښودل شوي دي. سکال نه یوازې انګور بلکې انجیر او شاتو هم په هرات کې ښه حاصلات لرلی دي. سطح تولید سال گذشته ما حدوداً 120,000 تن، 115,000 الی 120,000 تن تولید انگور داشتیم. امسال به 140,000 رسیده. اصل ما 150 تن بود به 200 تن رسیده و انجیر ما به 8,000 تن سطح تولید رسیده. خود سکال فصلی و رختون و په هرات که کرنیز و محصولات و تزیان رسولی دی. بلخوای و شمیر بندوال او د شاتو فارم لرون کی د حکومت له نه پاملرنې او د دوی محصولاتو لپاره د هڅونې خپرونو نشتون له امله سر ټکوي. یک ماه یا 20 روز پیشتر 4 کیلو انګور لال به داخل میدونبارای شما به 40 افغانی خریده فروش میشد، یا یک 4 کیلو انګور کشمشی یا شنگولخنی به 60 افغانی یا 50 افغانی. آیا این با باغدار جفانیه؟ نمایشگاه مردمی برگزار کنند تا اینکه مردم اشتراک کنند و با محصولات وطنی ارتباط داشته باشند، محصولات وطنی را استفاده کنند. وقت میشه که انشالله زنبوردار و بالاخره تولید کننده سرپا خستاد میشه. خود سیمه ایز مسئولین وایی دمگره دیده ولایت دی محصولات و صادرات و لپاره دی خبروان جوره و لپه حال کدی. امسال بعد ما الگو نگیریم. امسال کل نظم منطقه و جهان بهم خورده از خاطر کرونا. ما برنامه های خود بر سال بعد باید تنظیم بکنیم. ورته مهال د هرات ولایتي شورا د دې ولایت کروانګرو ته د حکومت د ژمنو نه پلي کولو له امله نیوکه. در حقیقت که امروز جشن انګوره، ای کاش که اجازه یک ماته همه میگرفت به زنا به خاطر کدو جشن. یک جشن که انګوره که باید مال به خارج صادر میشه، متاسفانه به اثر مشکلات کرونا حتی در سالهایی که نبود کرونا. هر کال د کرنیزو محصولاتو په فصل کې حکومت کروانګرو ته زیاتې ژمنې ورکوي، خو کروانګر هم د حکومت ژمنو نه پلي کېدو او د خپلو محصولاتو لپاره د پلور بازار نشتون څخه نیوکه کوي. او اوس هم په تلو تلو کې د هیواد له بهره ده چې د سودان دولت او دارفور وسلوالو مخالفینو ترمنځ تر لس کلنې جګړې وروسته په پایله کې د سویلي سودان په منځګړیتوب د سولې هوکړه لیک لاسلیک شو. د حاکمیتي شورا رئیس عبدالفتح برهان او د انتقالي دولت لومړي وزیر عبدالله همدوک دغه هوکړه لیک پرون د سویلي سودان ولسمشر په شتون کې څلورو وسلوالو ډلو څخه جوړې یوې انقلابي جبهې سره لاسلیک کړل. دغه هوکړه لیک د 12 کلنې کورنۍ جګړې پای ته رسولو لپاره جامع او رسمي هوکړه لیک لاسلیک کېدو ته لار زمینه برابروي. له دې سره د ښاغلي همدوک په وینا د سولې بهیر بشپړېدو سره انتقالي حکومت واک د سودان نوي حکومت ته به چې د سیاسي مشرانو او انقلابي جبهې مخالفې ډلې څخه له سلا مشورې ترلاسه شي وسپارل شي. خبری ټولګم په همدې ځای پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه. تلپاتې دیوې هیواد مې.